دغه کرخانو له راوړل مړګډانو کمینو په پسرلی او په دغه ټولو کساب چا سره خبره کړی و چا سره کړی و چا باندې خرڅ کړی و وای بیا ووم ګوره بیا لاندې غورځم چا باندې کړی و دغه مړګډان دی د ماجر راوستي او کرخانو په کسابانو باندې خرڅ کړی و خو بس خو مونږ سره نفری خبره شوه او دای وس مړه خوړل په دغه مسلمانانو دای نه د مهاجر دی دغه خلک نه ده د هر قسم کارم کوي او دام بس وس راوړل خوړل دای نو ګوره مړه یې خرڅ کړي په خاور کې مړه شوی دی چار شي والی دی او کرخانو په کسابانو یې خرڅ کړي وو کرخانو کې چې کم دی وس یو څو کسابان دکانونه هم بند شول راشه مهاجره راشه خالی خرڅېدل نه دی مړه خرڅاوي راشه راشه شابه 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 بس بند کړو ته ویډیو بند شوه شابه پرې سرکاري کاس دا ته چا ویلی دي شابه نه کوم خبره پرې ټول غلې دي خبره وکړه شابه لړکا مړه مړه خلکو خرو الله مغار کو تابا کا دا په خور نه مړه وړي دي او په کمین باندې خرڅ کړي دي کمین مونی وو آی مونی وو دکانې ملا بند کړلو او د علاقے مشر په کیسه دغه خبره مشر وګوره تاسو په کیسه ویل غوړو پتا کی دا ویل غوړو چې لاس کنه کای شي دا نه دکاندارانو په خبره زمالک نصیب شو خبره کوم غریب ته نه دا نه ولوم زه خپل په سخت سنجله سزا ویل غلی شي او دغه اصل مجرم چې کوم کسب دی بالکل چې هغه بالکل د سر څنګه دی غلی شي چې خو خبره په حل کوم دی څومره خلل دی مخکې په تنه دی شي تاسو خلاص دی دره ولا موږ